سلام یو مهربان خدای په سپیشلی نامه درنو لیدونکو سلام خبری ساعت ته خیر اخلاص نن دوشنبه د کډ 22 د مارچ 14 په سر کې هم د مهم خبرونو سر ټکی په قطر کې د نړیوال امنیت 15 مناسته د نړیوال امنیت 15 مناسته د دوشنبه پورې په قطر کې پیل شو به این معناست که فراموش نشده موضوع حقوق اساسی مردم افغانستان مطرح بس است در افغانستان حکومت داری مطرح بس است په هیواد کې د پولیو واکسین د کمپاین د دریم پړاو پایل د دغه څلور ورځنی کمپاین په لړ کې به له 50 کلونو کم عمر لرونکي له 9 میلیونه زیات ماشومان واکسین شي په دغه کمپاین کې به موږ 9.4 میلیونه د 15 کال څخه کمر ماشومان ته د پولیو واکسین تطبیقوو له نورو کمپاینونو سره یې فرق دا ده چې په دغه کمپاین کې به ټول هغه ماشومان ته چې د 15 کال څخه کم عمر ولري د ویټامین ای کپسول هم ورکول کېږي د لکه خدای اجازه وطن که ما واکسین کړیم بخاطر کې همي واکسین به فایدې اطفالشان است په افغانستان کې د اقتصادي وضعیت له خرابېدو اندېښنې د خوړو نړیوال پروګرام وایي په 2023 کال کې په افغانستان کې د بېوزله کسانو شمېر له 20 میلیونه زیات شوی بازدید شدن وظیفه باعث شده که مشکلات اقتصادی خود اون برای خانواده ایم چندین برابر شد. امارات اسلامی برای کاهش فقر و ایجاد اشتغال زونهای اقتصادی را در دستور کار خود قرار دادن. د کابل او اسلام آباد ترمنځ د راکړې ورکړې زیاتوالی په تیرو اتو میاشتو کې افغانستان ته د پاکستان صادرات له 1500 میلیونه ډالرو 650 میلیونه ډالرو ته زیات شوي دي او په پاکستان کې د ښځو د حقونو د فعالانو لاریون ښه راغلاست محمد نسیم ستانکزی د نړیوال امنیت 15 مناسته د دوشنبه په ورځ په قطر کې پیل شوه د قطر د نړیوال امنیت د څیړنو نړیوال اکاډمۍ په خپله رسمي پاڼه کې ویلي چې د دغې ناستې په درېیمه ورځ به د افغانستان د بدلونونو او د دغه هیواد د راتلونکي په ځانګړې توګه امنیت حکومتولۍ او بشري حقونو په اړه خبرې اترې وشي په ورته مهال د سیاسي چارو یو شمېر کارپوهان وایي چې د دغه ډول ناستو ترسره کېدل نمایشي دي او عملي بڼه نه لري د دوشنبه په ورځ په قطر کې د نړیوال امنیت 15 غونډه د دغه هیواد د لومړي وزیر په مشرۍ پیل شوه تمه کیږي چې دغه غونډه درې ورځې دوام ومومي او پر درېیمه ورځ د افغانستان د بدلونونو او د امنیت حکومتولۍ او بشري حقونو په برخو کې د هیواد د لرې لید په تړاو خبرې وشي جهانیان هنوز هم به افغانستان اهمیت میدهند در این نشست راجع به امنیت افغانستان و تشویشهایی که از این ناحیه موجود است و راجع به کمک ها و مساعداتی که به مردم افغانستان صورت میگیرد بحث و گفتگو صورت میگیرد افغانستان د امریکا متحده ایالاتونو او نړیوالو ځواکونو له وتلو او د طالبانو له لورې د واک تر خپلولو وروسته لوی بدلونونه تجربه کړي دي د دغه بدلونونو په پایله کې د دغه هیواد د شاوخوا نیم نفوس لپاره د زده کړو او کار فرصتونه خورا کم شوي دي او د حکومتولۍ ستونزې او بشري ناورینونه یې زیات کړي دي په خاطر از کار خوب است کې حد اقل برای افغانستان موضوع افغانستان به این معناست کې فراموش نشوده موضوع حقوق اساسی مردم افغانستان مطرح بس است در افغانستان حکومت داری مطرح بس است این نشست ها چون یک جانبه است نماینده دولت سرپرست افغانستان در این دعوت نمیشه به همون خاطر به نتیجه نمیرسه منجر به نتیجه نمیشه که چه هم په دې غونډه کې د اسلامي امارت استازي حضور نه لري خو د مخکینی حکومت یو شمیر چارواکو او د پارلمان غړو پکې ګډون کړی دی له شخصیتونو سره د تماس کمیسیون وایي اسلامي امارت به هغو شخصیتونو او سیاسي څیرو ته چې هیواد ته راګرځي د کار زمینه برابره کړي د دغه کمیسیون شمیرې ښیي چې تر اوسه د وزیرانو والیانو او سیاسي څیرو په ګډون له 1500 زیاتې سیاسي څیرې هیواد ته راګرځېدلې دي بل لور ته یو شمیر پخواني چارواکي وایي چې د تماس کمیسیون باید خپله کړنلاره بدله کړي او متخصصو او تجربه لرونکو شخصیتونو ته د باور فضا رامنځته کړي له افغان شخصیتونو سره د اړیکو کمیسیون بیاند وایي د افغانستان سرپرست حکومت به هغو استعداد لرونکو او رښتونو شخصیتونو ته په حکومت کې د کار زمینه برابره کړي چې بیرته خپل هیواد ته راستنه شوي او یا هم راستنه کیږي حکومت ژمن ده د دغو کسانو
چې راغلي دي د هغوی ژمنتیا ته وړتیا ته اهلیت ته او صداقت ته په کتلو سره کیدای سي دوی په حکومت په یو ځینو برخو کې راسي، ځکه د تیر نظام په لکونو مامورین اوس دستي د حکومت یوه برخه ده، هغوی معاشات اخلي. له افغان شخصیتونو سره د اړیکو کمیسیون زیاتوي تر اوسه پورې د وزیرانو، والیانو، جنرالانو، د ملي شورا غړو او پخوانیو سیاسي او پوځي شخصیتونو په ګډون له 1500 ډیر سیاسي شخصیتونه هیواد ته رسنه شوي دي. د افغان شخصیتونو سره د تماس کمیسیون له لارې تر دې مهاله پورې 1514 کسانو پورې افغان شخصیتونه له مختلفو هیوادونو څخه بیرته خپل هیواد افغانستان ته رسنه شوي دي. په دغه کسانو کې لوړپوړي چارواکي هم شامل دي، د وزیرانو په کچه باندې، د وزارتونو مرستیالانو، معاونینو په کچه باندې. خو هیواد ته د سیاسي سیرو او پخوانیو چارواکو راتګ لپاره څه ته اړتیا ده؟ حل لاره دا ده چې طالبان به خپله غېږ پراخه کړي او په خپله پالیسۍ کې بدلون راولي او د یو بین الافغاني ډارو دپاره دې زمینه مسئله کړي. برای بازگشت شخصیت های افغان و دیگر افغانان چیزی که لازم است که مکاتب دختران باز شود و کار زنان اجازه داده شود، به خاطر که اینا نمیتونن بازگشت کنن و زن و دختر خود در خارج ایلا کنن. له افغان شستون سره د اړیکو کمیسیون د اسلامي امارت وخت ل رسیدو وروسته د هغو افغان سیاسي او نظامی شستونو درستنې دو په مخه جوړ شوی چې له هیواد وتلی دي. د هیواد په یو دیرش ولایتونو کې د پولیو واکسین د کمپاین دریم پړاو پیل شو. د عامې روغتیا وزارت ویان په وینا د دغه څلور ورځني کمپاین په لړ کې به له 50 کلونو کم عمر لرونکي له 9 میلیونه زیات ماشومانو واکسین شي. د دوشنبه په ورځ د هیواد په یو دیرش ولایتونو کې د پولیو واکسین دریم پړاو کمپاین پیل شوی دی، خو دغه کمپاین د هوا د سړک له امله یوازې په بامیان، دایکندي او غور ولایتونو کې نه دی پیل شوی. د عامې روغتیا وزارت ویان وایي چې دغه کمپاین به څلور ورځې روان وي چې په لړ کې به یې څه باندې 9.4 میلیونه ماشومان واکسین شي. په دغه کمپاین کې به موږ 9.4 میلیونه د 15 کال څخه کمر ماشومان ته د پولیو واکسین تطبیقوو. له نورو کمپاینونو سره یې فرق دا ده چې په دغه کمپاین کې به ټول هغه ماشومان ته چې د 15 کال څخه کم عمر ولري د ویټامین ای کپسول هم ورکول کیږي تر څو د دوی معافیت پرې باندې پورته شي. له دې سره مهاله یو شمېر واکسیناتوران دغه واکسین د ماشومانو د ګزارنو د مخنیوي لپاره مهم ګڼي. تفرقه خدا اجازه بدن که ما واکسین کنیم، به خاطر که امی واکسین به فایده اطفالشان است و تمام اطفالشان از فلج شدن نجات میده. طفل خدا بر ما بیارن بدون جنجال و امرای ما همکار باشن تا اینکه بتونیم طفلشان از آینده خطرشان برشان دفع بسازیم. بلخوا ځینې هیوادوال له عامې روغتیا وزارت غواړي چې د ماشومانو د ګذرن ناروغۍ د له منځه وړلو لپاره د هیواد لیرې پرتې سیمې خپل تر پوښښ لاندې راولي. ما تال از این فاریاب به طرف ها میشینیم، تال ندیدیم که در ولسوالی های ما واکسین پولیو کس شده باشه. خدای دیگه چی سر تا سر در کشور در افغانستان کشور که در هر ولایت که گود گود که در فعالیت بکی در خودی رکه خبر در جزمونگ مشمان در پولیو نجات پیدا کرد. امیدوار هستیم که مسئولین هم در این رابطه توجه جدی داشته باشه و از تطبیقش نظارت جدی بکنه. د عامې روغتیا وزارت په وینا په 2022 زیږدیز کال کې د پکتیکا او کونړ ولایتونو کې د ګذرن ناروغۍ دوه پیښې ثبت شوي دي چې په روان زیږدیز کال کې تر اوسه د ماشومانو د ګذرن هیڅ پیښه نه ده ثبت شوې. ستره محکمه په هیواد کې د طلاق د شمیرو له کموالي خبر ورکوي. د سترې محکمې د رئیس په وینا په وروستیو دریو میاشتو کې په ټول هیواد کې د طلاق یوازې 400 قضیې ثبت شوي دي. په ورته مهال یو شمېر مدافع وکیلان بیا وایي چې د طلاق دوسیو ته د رسیدنې لړۍ ټکنۍ شوې او د تیر په پرتله په چټکتیا ورته رسیدنه نه کیږي. مریم د هغې ښځې مستعار نوم دی چې څه باندې 2 لسیزې یې ګډ ژوند کړی دی، خو اوس غواړي چې له خپل میړه جلا شي. دا هغه څه چې کورنۍ تاوتریخوالی او د خپل ژوند نورې ستونزې یې ګڼي، له سترې محکمې غواړي چې پر دوسیې غور وکړي. مدته 18 ماه میشه که ما محکمه میرم میایم و عریضه کردیم به خاطر طلاقم. دیگه طلاق ما موضوع به خاطر ازی بود که زندگی ما خوب نمیگذشت و شوهر ما دیگه نتونستیم زندگی کده، به او خاطر دیگه خواستم، اصلا طلاق نمیخواستم، میخواستم که یک زندگی خوب بهتر شوه اما نشد. دیگه په دې لړ کې ستره محکمه وایي چې په هیواد کې د طلاق د دوسیو شمیر د تیر پرتله کم شوی دی. ډیر خلک یې ډیر ځله یې کورنۍ د دغه مجبوریت په اساس د محاکمو څخه د طلاق اخیستلو غوښتنه کوي، خو شریعت د طلاق لپاره خپل خاص موارد او معیارونه لري.
د افغانستان اسلامي امارت ټولو محاکمو ته په تیرو دریو میاشتو کې تقریبا 400 د طلاق قضیه راغلی دي چې تقریبا 240 حل سوي دي او 50 قضیه مکتوبي مسترد سوي دي او باقي نورې تر کار لاندې دي. خو یو مدافع وکیل وایي چې په نوي حکومت کې د طلاق د دوسیو څیړل پیچلي شوي دي او د پخوا په څیر په چټکتیا سره نه څیړل کیږي. کارشان در محاکم امارت اسلامی با آسانی مثل محاکمی گذشته باری به تفریق حکم نمی کنن. می خوان تحقیقات بیشتر بکنن، ریشه آبی بکنن، مسئله را آسیب شناسی بکنن. بلخوا د ښځو د حقونو یو شمیر فعالانې د محکمو له لورې د ښځو د طلاق غوښتنې دوسیو ته د عادلانه رسیدنې غوښتنه کوي. این مهم یکی از مسائل اساسی در اجتماع افغانستان امروزی است که باید امکانات سنجی شود. کورنۍ تاوتریخوالی او اقتصادي ستونزې د طلاق د ډیری دوسیو له لاملونو ګڼل کیږي. د خوړو نړیوال پروګرام وایي چې په 2023 میلادي کال کې په افغانستان کې د بېوزله کسانو شمیر له 28 میلیونه زیات شوی او بیړنیو مرستو ته اړتیا لري. دغه اداره زیاتوي چې په روان میلادي کال کې له دغه شمیر افغانانو د ملاتړ لپاره 2,200,000,000 ډالرو ته اړتیا ده. پورته مهال د ملګرو ملتونو د بشري چارو د همغږۍ اداره یا اوچا وایي چې په افغانستان کې د 30% کورنیو عواید کم شوي دي. د خوړو نړیوال پروګرام تازه راپور ښیي چې په 2023 کال کې په افغانستان کې د بېوزله کسانو شمیر 28,300,000 ته زیات شوی دی. په دغه راپور کې راغلي چې دا کسان بیړنیو مرستو ته اړ دي او د هغوی د ملاتړ لپاره 2.2 میلیارد ډالرو ته اړتیا ده. 4 میلیونه کسان چې 3.2 میلیونه یې له 50 کلونو کم عمره ماشومان دي له سختې خوارځواکۍ سره مخ دي. 28.3 میلیونه کسان چې د افغانستان د ټول نفوس 2/3 برخه ده په 2023 کال کې بشري مرستو ته اړتیا لري. کمک های سازمان ملل متحد میتونه برای میان مدت یا برای کوتاه مدت مسئولیت خود را داشته باشه، اما برای طولانی مدت به هیچ وجه نمیتونه در افغانستان به خاطر کاهش فقر مسئولیت خود را داشته باشه. د دې څېړنې پر بنسټ په هیواد کې 40 میلیونه کسان د خوړو له نه خوندیتوب سره مخ دي چې له دې منځه 6.1 میلیون تنه په قحطۍ او لوږه کې ژوند کوي. اخوا د ملګرو ملتونو د بشري مرستو د همغږۍ اداره وایي چې په روان کال کې د افغان وګړو د عایدو او کار کموالی او پورونه 5 برابره شوي دي. از وقتی که مکاتب برای دختران بسته شده است، متاسفانه مشکلاتی را هم با ما وجود آورده، بخصوص در قسمت معاشات ما که معاشات ما هم کم شده است و من چون نانوار خانه هستم نمیتونم که با معاشی که از مکتب میگیرم مشکلات اقتصادی ما رفع بسازم. ولی باری کار آمدن امارات اسلامی ما وظیفه خود را از دست دادیم و با از دست دادن وظیفه باعث شده که مشکلات اقتصادی خودم و خانوادیم چندین برابر شود. همدارس د اقتصاد وزارت وایي د بېوزلۍ د کچې راټیټولو لپاره هڅه کوي چې پر پراختیایي پروژو کار پیل کړي. امارت اسلامي برای کاهش فقر و ایجاد اشتغال زونهای اقتصادی را در دستور کار خود قرار داده و همچنین پروژه های کلان اقتصادی را راه‌اندازی کرده و تلاش ما ایست که در سال آینده این پروژه ها را توسعه ببخشیم. تر دې وړاندې ملګرو ملتونو له افغانستان سره د بېوزلۍ د مخنیوي په موخه د 4.6 میلیارد ډالرو مرستې غوښتنه هم کړې ده. یوې ښځې د خیاطۍ په یو ورکشاپ کې یو شمېر نجونو زده کوونکو او زده کړیالانو ته د کار زمینه برابره کړې ده. د دغه ورکشاپ مسؤوله وایي چې 1.5 نجونې ورسره په کار بوختې دي. په ورته مهال د دغه ورکشاپ یو شمېر کارکوونکي د خپلو محصولاتو د پلور لپاره د بازار له نشتوالي اندېښمنې دي. دلته یو شمېر زده کوونکي او محصل نجونې خیاطي زده کوي. دا دغو نجونو شمېر 10 ته رسېږي. دوی له یوې خوا دغلته خیاطي زده کوي او له بلې خوا خپل لاسي صنایع پلوري. مواد خام بسیار بالا رفته، قیمت است. به خاطر از اینکه ما یک پلان ترتیب میکنیم، جور میکنیم، 5000 یا 7000 یا 8000 که به مشتری را میتیم که نقدر توان خریدش نداره. فریحه یوه له هغو زده کوونکو ده چې خیاطي یې په همدغه مرکز کې زده کړې ده او اوس مهال محفلي او افغاني جامې ګنډي. اغلې فریحه خپلو لاسي صنایعو ته د بازار له نشتوالي شکایت کوي. خواست ما از امارت اسلامی است که مکتبها را برای دخترها باز کنند تا هم یک کار کرده بتانیم در پاریژ، هم تحصیل خود ادامه داده بتانیم که هم از طریق کار ما تحصیل ما پیش برند. یو شمېر زده کوونکي او محصلان چې دغلته خیاطي زده کوي له اسلامي عمارته غواړي چې د ښځینه زده کوونکو او محصلانو پر مخ د ښوونځیو او پوهنتونونو دروازې پرانیزي.
خودمم محصل هستم، سال آخر پوهنتونم بود که در جریان امتحانات آخر ما پوهنتون بروی ما بسته شد. گرچه من شرایط میخواندم و فکر میکردم در راه خدا ما درس میخوانم، شاید که هیچ که پوهنتونای ما بسته نشه، اما متاسفانه که پوهنتونای ما فعلا بسته است. د نوی ښوونیز کال پیلېدو ته تر لسو کمې ورځې پاتې دي، خو تر اوسه د نجونو د ښوونځیو د پرانیستو په تړاو پرېکړه نه ده شوې. اقتصادي خبرونو ته اخر اغلاس. پاکستانی رسنۍ له افغانستان سره د پاکستان د سوداګریزو توکو د صادراتو او وارداتو له زیاتوالي خبر ورکوي. د پاکستان د نیشن ورځپاڼې لیکلي چې په تیرو اتو میاشتو کې د افغانستان ته د پاکستان صادرات له 500 میلیونه ډالرو 650 میلیونه ډالرو ته زیات شوي دي. بل لور ته د اسلامي امارت چارواکي بیا پاکستان ته د افغانستان د صادراتو له زیاتوالي خبر ورکوي. د پاکستان د نیشن ورځپاڼې د راپور له مخې په تیرو اتو میاشتو کې افغانستان ته دغه هیواد صادرات 23% او له افغانستانه دغه هیواد ته د سوداګریزو توکو واردات 24% زیات شوي دي. د افغانستان پاکستان د سوداګرۍ ګډه خونه د دواړو هیوادونو ترمنځ د راکړو ورکړو د زیاتوالي له امل په سوداګریزو بندرونو کې د اسانتیاو رامنځته کیدل ګڼي. که چیرته په دې مشکلات او خنډونو باندې کار وشي او ظرفیتونه تقویه شي، نو لرې نه ده چې د افغانستان او پاکستان ترمنځ تجارت پخوا چې لکه 3 میلیارد ډالرو د هغې څخه هم زیات شي. د هیلت دا ده چې پاکستان په دې آخره کې د بورو اکسپورټ ته اجازت ورکړو چې 2 نیم لکه ټنه ده. دا د افغانستان تجارانو دا 2 نیم لکه ټنه افغانستان ته وارد کړی، د دغې وجې نه پاکستان صادرات زیات شوی. د صنعت او سوداګرۍ وزارت وایي چې په تیر څه کم یو کال کې افغانستان بهر ته د 1 میلیارد او 900 میلیون ډالرو په ارزښت صادرات لرلی دي. در سال 1400 ما تونسته بودیم تا صادرات را به 350 میلیون دلار برسانیم که خود یک دستاورد بود، اما در ابتدای سال جاری تصمیم به این شد که سهولت های بیشتری را در بخش صادرات و واردات فراهم کنیم که خوشبختانه تونستیم صادرات را در حدود 1 میلیارد 900 میلیون دلار تا تاریخ 20 حدود سال جاری برسانیم. در راپورتونو له مخې وریجې، درمل، برېښنایي توکي او د ټراکتور وسایل افغانستان ته د پاکستان تر ټولو مهم صادراتي توکي دي، خو له افغانستانه پاکستان ته تر ډېره وچه میوه، د ډبرو سکاره او کرنیز محصولات صادرېږي. رانو لیدونکو، همدې سره مو لمر کې خبري ساعت پای ته ورسېد، خو په تلو نیوز کې تر لږ ځنډ وروسته دوام لري.